نوتته دایله تیوری سلا نو بیار خطله څنګه یې کلینا ها طيب ګوډی کې کنه وکنه ولار دښنه کمر وښلا دی ورسو اسامه ها ها الحمد لله مولا فريد مولا مولا كيت مولا فريد دل ركسا ها ها الحمد لله خبره وربا لا لا تغريش ومرت غورا ها نزور غوري دارك جنات تي پنزا وي اوري تولا اوس پنتي زور دي سردا بٹن والدي خزا صحیح شو جا کرتی سو کو